او د امریکا خلک د کندهار د محلي بزګرانو او باغلرونکو سره مرسته وکړه ترڅو حاصلات یې نړۍ ته لاره پیدا کړي او په همدې خاطر د کندهار انار نړیوال شهرت ترلاسه کړی دی. د اتلو ټلویزیون ګرانو لیدونکو تاسو د های میدان تای میدان خبرونه ګورئ. زه د کندهار ولایت د ارغنداب په ولسوالۍ کې یم اوس او همدا شیبه د دې ولسوالۍ په یو ډیر لوی باغ کې یم او تر څنګ مهم باغوان دی، البته دا د انارو باغ دی. زه د دې باغوان ورور څخه ډېره مننه کوم چې موږ ته یې وخت راکوي چې موږ داسو اجازه راکړه چې د دوی باغ ته ننوځو او له دوی سره خبرې وکړو. ستاسو خم ډېره مننه چې ته راغلې زموږ سره خبرې کوي او باغ وګورې پر موږ باندې ګرځې. پوهېږې دوستانو، اول ما پوښتنه وکړه، وایي انار خو به نه شکوې، مال نه شکوم، بیا اجازه راکړه. دا باغوانان دو کسان څخه چې پټ پټ راځي مېوې شکوي او یا خوري ډېر بد وړي. خو دا کار څه بد راځي، هغه په ښکاره چې راسي بیا انار خوړي خوري. دلته کلکله ځینې کسان د غلا دپاره هم راځي پټ پټ. دا وطن دی، شاوخوا کشران شته، نوش جان دی سي والا. باوان وروره، که موږ ته ووایو چې دا د کندهار انار او بیا په ځانګړې توګه دا د ارغنداب انار څه شوالی لري او ولې دونه مشهوره دي؟ دا خو ښه انار د ښه منچکاده ده، بیا موږ روزو ښه پالیاچه کړو، ښه بجي ورکړو، امبارونه ورکړو، ښه اوبه ورکړو، پر وخت باندې پاکوي، بیا یې انار ښه سم راځي، ښه منچکاده، ښه هوا ده. ښه انار نو چې هغه خراب دانه چې ګوره تر دغه لابي ګوره، دا انار ته وګوره، دا ته غټیه کوجیه رنگدارم یو سوریه سورم یارتونی بس نه غره کندار ناری نو کندار ناری بیا په زنګړ ته کزمر د پټای ما یاد جان کولا انار پنړی کی یو غټوري او شفا ورکون کی میوه پتوګه پیژندل کیږي او د ساينس لپاره هم د دغه غټوري میوه ډیره غټه ثابت سیوی دی. خو د افغانستان د کندهار ولایت بزګرانو او باغلرونکو ته د نورو غټو په پرتله د دغه ګټوري میوې اقتصادي ګټې ډېرې مهمې او د پام وړ دي. زه به د دې شکر کټ ماینم سم شکین چونه اخستای سم. د امریکا خلکو له سیمه ییزو بزګرانو سره مرسته وکړه او هغوی ته د دې زمینه برابره کړه تر څو د نړیوالو سوداګرو پام خپلو تولیداتو مارکیټونو ته راواړوي او په همدې شان د افغانستان انار بهرنیو مارکیټونو ته لار پیدا کړه. انار، انګور او آلو د کندهار له مشهورو میوو څخه ګڼل کیږي. په دغه ولایت کې غنم، جوار او اوربشې هم کرل کیږي او مالداري هم په کندهار کې دود لري. میدان و تای میدان.